سلامونه جوړ په خیر. نن د کابل د بګرامۍ ولسوالۍ د پوهنې عامر مولوي صاحب حضرت بلال حنفي سره په دغه ولسوالۍ کې د پوهنې پر وضعیت او ستونزو خبرې کوو. حنفي صاحب، د روحي ځانګړې مرکې ته ښه راغلاست. که په لومړي سر کې راته ووایه، ولسوالۍ څومره ښوونځي لري او څومره زده کوونکي، څومره استادان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو ته مننه کوو چې موږ له موخه راکو. د بګرامۍ ولسوالۍ ډېر یو روپوس او غټ ولسوالۍ ده. تقریبا دولتي او خصوصي مکاتب تر 1550 پورې رسیږي، چې دا ډېر ولایتونه داسې ښوونځي نه لري. نو ډېر زیات ښوونځي لري. ښوونځي مثلا شاګردان څومره دي د بګرامۍ د ولسوالۍ، او د استادانو تعداد څومره ده؟ ها، د شاګردانو تعداد تقریبا چې موږ حساب کړی دی څناسه، نو 1,10,000 پورې رسیږي، چې دا هغه شاګردان دي چې ډېر ولایتونو کې نشته دی. او د ښوونځي د رسمي تشکیلات چې موږ پورې دي تقریبا داسې 2,000 تشکیل لري خپله رسما. یعنی استادان تر 2,000 مدیران او استادان تر 2,000 تشکیل؟ تر 2,000 رسمي. البته خصوصي چې دي هغه به بیا نور به هم ډېر وي، یو نیم زر شاخوا هغه برابرېږي. آیا د 2,000 استادان چې 1,60,000 کمه زیاته سوي دي شاګردان دي په دې ساحه کې، نو آیا دوی هغوی ته رسیدګي کولی شي؟ بس کمبود خوشته دی. دلته تقریبا موږ اوس پیشنهاد هم کړی دی 1,200 یا 1,100 ښوونکي په بګرامۍ ولسوالۍ کې کمبود دی. موږ ته دا غوښتنه هم کړې ده، چونکې په تېر نظام کې هم دا کمبود و. وجه دا ده چې بګرامۍ ولسوالۍ دا یو ښاري ولسوالۍ ده، اسې نوم یې د ولسوالۍ دی، خو نور چونکې ښاریه سیمه ده، دلته وخت په وخت خلک زیاتېږي، کډې راوړي او شاګردان زیاتېږي، زده کوونکي زیاتېږي. خو البته تشکیل نو هماغه تشکیل وي، په دې خاطر دلته مشکل وخت په وخت زیاتېږي. نو فی الحال چې اوس کمبود موږ لرو، چې شاګردان ته رسیدګي نشي کولی، تر 1,000 پورې معلمان موږ کمبود لرو. نو تاسې په دې اړه څه اقدام کړی دی چې تاسې یا استادان استخدام کړئ په مکتبو کې؟ او پیشنهاد مو کړی دی وزارت معرفت؟ او بالکل، موږ دې باره کې پیشنهاد هم کړی دی، د حق و زحمۍ د استادانو مطالبه هم کړې ده. خو فی الحال اوس موږ داسې ډیر ځوانان افغانان داسې یو ښه مفکوري والا هم لرو چې افتخارن درسونه ورکوي، یعنی نه روپۍ الي، نه کوم بل امتیازات لري، بلکې د خدای تعالی د رضا لپاره لګیا دي، دلته موږ سره خدمت کوي. او موږ د دې پیشنهاد کړی دی. څو ورځې مخکې ښوونځي شروع شول. آیا مثلا تاسو موږ ته ویلی شئ چې څومره زده کوونکي بیا یعنی مکتبونه شروع کړي دي، یعنی نوي شامل شوي دي؟ هو، دوی تعداد معلوم ده تاسو ته؟ نه، تر څو خو لا جدي شمول روان دي، لا حساب شوی نه دي، خو په تر ډېره دمه خلک لګیا دي داخلي کوي. او موږ هم مکاتبو ته ویلي دي چې تاسو داخله ورکوئ. تاسو د تدریس پر مهال په مکتبو کې د کومو ستونزو سره تاسو لاس او ګرېوان یا تاسو کومې ستونزې لرئ؟ موږ چې ډېر سره مشکل کې اخته و، هغه کمبود د معلمینو دی، چې دا یو ښکاره حقیقت دی چې د مخکې نه هم داسې رافاتې وه چې کمبود د معلمینو دی. نو ډېری کرت، یعنی موږ داسې یو مکتب هم لرو چې 4-5 یا 3 استادان لري، تر 40 پورې صنفونه لري، تر 40 پورې شعبې لري. نو آیا 3 استادان به 40 شعبو ته څنګه رسیدګي وکولی شي؟ داسې نور موږ ډېر مکتبونه لرو چې ډېرې ستونزې پکې دي. نو لومړنۍ ستونزه زموږ هغه دا ده چې هغه به یا دا د معلمینو کمبود وي. موږ د دې حل لپاره څه کولی شي، څه باید وکړو؟ دا مشکل محل شي، دا ستونزې محل شي. موږ تاسې زیاتره ځوانان ګورو چې ښه استعدادونه لري، حتی بیکاره دي، یعنی ولې دوی نه استخدامیږي په دې مکتبو کې؟ ښه، نو اصل کې دلته څه وخت مخکې دا د امتحان دپاره ثبتنامې وشولې، څه بسونه چې خالي وي انشاءالله هغه به مستخدم کړی شي. او کوم چې باقي نور کمبود دی زمونږه، نو د حق و زحمۍ د استادانو زمونږه دا امید ده، شاید چې سکل به انشاءالله امارت اسلامي چې دونه زه خبر شوی یم څناسه منلي دي، خو تر څو لارغلي دي، نو هغه نه به موږ استفاده وکړو. نورې موسسې دلته موږ ته کاناډایي موسسې دي، هغوی موږ سره څناسه کومک وکړو. تقریبا 8 مکتبونو کې موږ سره داسې کومک وکړو چې 8 استادان یې موږ ته مکتبونو کې راکړه. نو داسې بعضې پروژې شته دی چې موږ ته امید لرو. نو سږ کال د ښوونکو اضافه کړۍ لپاره د حق و زحمۍ په نظر کې نیول شوې ده؟ یعنی که چیرې کې استادان اضافه کړي کې، تاسو دولت یا وزارت معرف کوم څه په نظر کې ورته نیولي دي ته اضافه کړي ورکړی شي؟ بالکل، زه البته دا ویلی شم، موږ پیشنهاد هم کړی دی، موږ ته د بره طرف نه دا ډاډ هم راکولی شوی دی. دا د تیر کال چې کوم خبره وه، خو هغه خو شاید ختمه شوله، خو د راروان کال چې کوم دی، نو داسې چې موږ خبر شوي او پیشنهاد مو کړی چې انشاءالله وبه شي. باقي د معاش باره کې، نو معاش هم د معلمینو تر اوسه پورې داسې معاش نه ده پاتې چې نوی واخیستی. هر معاش
پورا هر معلم اخیست دا غول اوس لګستون زوی دو درې میاشتې د سره لې چې هر هون کې خپل ټیم سره ماشت ونه غستو لیکن روس روس دا سه ټیم را لې چې د دو میاشتې خبرګې واغسته بیا د دو میاشتې خبرګې واخیستې حتی دا میاشت چې دا حمل دا لا ختم نه ده ډېرې استادانو د دې ماشت هم اخیستې یو بل ډېره مهمه مسله چې موږ تاسې کله مکتبونه شروع شول موږ تاسې شهیدان وو چې د نجونو مکتبو شروع کېدل د شپږم نه پورته دا ولې او شروع کېږي او تاسې ولې بند کړه؟ دا چونکې یقینا اوس مهال داسې یو مسله شوله چې ډېر خلک د دې باره کې تشویش شولو هغه نو زه یو خبره د ټولو افغانانو وروڼو ته کومه چې د امارت اسلامي پالیسي به شاید دا نه وي چې ښځه تعلیم ته نه پرېږدي یا حق نه ورکوي یا تعلیم دې نه ونه کړي او دویم خبره دا دی داسې نه کوي چې ښځه بیخي بنده کړي که چېرته دا وي نو موږ او تاسو شاهدان یو ډېری زنانې کرام موږ او تاسو ګورو په پوهنتونونو کې شته دی ډېری موږ سره خپله د جینکو ډېر استادانې شته دی په مکتبونو کې خپله او دویم خبره دا دی په شفاهانو کې دا د زنانې کرام شته دی نو که چېرته د امارت پالیسي داسې وای چې مکمل ښځه بندولی نو دوی ته ولې اجازه ورکوله نو دغه یو اقتصادي مشکلات به البته وي ځکه که چېرته موږ اوس د ښځو مکتبونه خلاص کړو نو دلته د اسلامي حکم ته موږ متوجه کیږو هغه دا دی چې ښځه او سړی باید ګډ سره نه وي قرآن کریم کې راځي چې ښځه او سړی چې سره مخامخ شي نو باید سترګې ټیټې نو موږ او تاسو خو زیاتره مکتبونه چې موږ تاسې ګورو د نجونو ځان ته مکتب نه دی او د هلکانو ځان ته حتی د نجونو په مکتبو کې هلکان استادان هم نشته نو ولې خاص به مشکل نشته که چېرته دغسې ټول مکتبونه وایي بیخي مشکل نه و لکه څنګه چې تا وایې د عمارت پالیسي دم دغسې چې جینکۍ ځان ته باید وي ښځې باید استاذه وي او سړی باید ځان ته مکتب وي او سړی باید استاذ وي چونکې موږ دلته ګڼ تعداد داسې مکاتب لرو چې دی زنانه مکتبونه یعنې د نجونو مکتبونه دي سړی پکې استادان دي ډېری کرت موږ داسې مکتبونه لرو چې نارینه او ښځینه سره یو ځای کېږي نو د دې لپاره د امارت یو پلان برابرول پکار دی هغه دا دی چې جنکو ته به ځانته صنفونه جوړی هلکان ته به ځانته صنفونه جوړی بیا د هر یو دپاره ځانته ځانته استاذ پکار دی او دا په غټ اقتصاد کېږي نو شاید امارت د دپاره یو پلان ونیسي نو که دا چېرې کې پر غټ اقتصاد کېږي نو که چېرې مثلا د نجونو لپاره مناسب نه وي یا مثلا نشی کولی تاسې دا مصارف پوره کړئ چې تاسې وایي ډېر مصرف راځي نو هلکان ته ولې دا پوره کوئ نو چونکه اصل کې مسأله د سیوا چې د دینجونو مشکل د سطر بار کې راغلی یعنی معنا دا دی چې انجونی باید محفوظ شي او دا یو ښه طریقې ده که مالکان بند کړل شي نو هغه ته به بهانه سکه چې سطر څنګه دی نو تاسې نو انجونو ته تاسې دا بهانه کوئ بهانه دا معنا چې دا د انجونو باره کې یو تسلیت پیغام کېدای شي چې موږ ورته وایو چې تاسو یو زمینه برابر کړو چې د سطر سیستم د تاسو جوړ کړو نو آیا د هغه انجونو چې اوس مکتب ته ځي د دوی هغه حجاب چې اوس کوي یا مکتبو ته ځي هغه اسلامي نه ده دا کوم چې موږ تاسو وینو دا خو اسلامي دی خو ډېر کټ موږ تاسو وینو هغه د اسلامي نه خلاف وي چې مثلا ډېرې زنانه وي فقط داسې ټیکرۍ تاو کړی وي نور داسې دا حتی ویښتي ښکاره کېږي مه خلاصه کوي او سره د دې نه چې موږ تاسو وایو چې د ښځې مخه معورت دی د ښځې ویښته معورت دی د سطر انشاءالله عمارت چې کوم پلان لري هغه حجاب یې ورته بیان کړی دی هغه به انشاءالله عملي کړي خو لیکن دا هم زموږ ارمان دی چې بېخي جینکۍ ځان ته وي ولکن ځان ته یعنی د کوم چاپیریال چې اوس ده دغه یعنې تاسو مناسب نه ګڼئ د نجونو لپاره چې ښوونځي ته لاړ شي نو ډېر مناسب به نه وي چونکې زموږ ستاسو دا وطن دی د غیرت او اسلامیت دی نو دې کې باید په پوره معنا سره اسلامیت نافذ شي او چې په پوره معنا اسلامیت نافذ کېدل یو بنیادي ټکی دا دی چې هلکان ځان ته او جینکۍ ځان ته یعنې تاسې به څومره وخت کې وکولی شئ چې دغه کمبوتیانې تاسې پوره کړئ او د نجونو مکتبونه بېرته شروع کړئ دا ان شاء الله زه خپل شخصا ډیر امیدوار یم چې په ډیر کم وخت کې به دا را پوره شي وجه دا ده چې فکر مو کړی د فونتونونو باره کې چې بندیز او خلکو داسې فکر کوي چې نور به نه خلاصېږي ډېری ځوانانو به څه څه نه ویل چې یاره بس نور فونتون ته ضرورت نشته دی فونتونونه نه وایو لیکن موږ او تاسو د دې صحنې شاهدانو چې په ډیر کم وخت کې هغه دی خلاص شو د دې مسالې هم ان شاء الله موږ په ډیر کم وخت کې امیدوار یو چې دا به د خیر خلاص شي آیا ښوونځیو ته د نجونو تګ لپاره چاپیریال مناسب نه دی یعنی زموږ تاسې ذبیح الله مجاهد دغه خبر کړې وه چې موږ غواړو چې یو سالم چاپیریال چې حتی په هغه کې یعنې د موټرو عمله وي چې هغه نجونې چې مکتبو ته راځي او دوی وکولی شي په هغه کې لاړ شي او راشي یعنې عمارت دغه کړنې غواړي یعنې هغه کړنې خو ناممکنه دي زه چې فکر کوم نه ترسره کېږي نو زه فکر کوم چې
دا بس وخت رولې په دې خبرو چې دې دغه کې زمونږ د غرمان د ګرانه او ان شاء الله مونږ امید لرو په امید دغه شی دی چې خدای تعالی په مونږ ډیر څه ته ورسولو چونکه تر اوسه پورې خلکو به دا تصور نه کوو چې عمارت دی کابل ونیسي چونکه مخکې به یو بازار ونیو خلکو ویل چې هو دا وګوره بازار یې ونیو اوس تاسو د دې صحنې خپله شاهدان یې چې ټول افغانستان یې تسلط لاندې راوستی ان شاء الله دغه کوم توقع زمونږ ارمان ده تر اوسه دا توقع زمونږ نه وه چې نړیوال کومکونه یا نړیوال کوم مرستې چې وي یا د نړیوالو کوم پروژې چې وي چې هغه به نکړی شي د امارت اسلامي دی د خپل افغانستان مسؤلینو ته د تنخواه روپۍ ورکړی شي یا لکه مثلا د وزارت معارف ته یا د نورو وزارتونو ته لیکن مونږ تاسو وکتل هغه دی د خپل اقتصاد نه داسې کار وکولی شو چې د هر یو مسؤول ته او هر یو هغه خلک چې په دې عمارت کې کار کوي یا مثلا مونږ څه معلمین دي مونږ د سیبان دي د ټولو ته هغه د روپۍ ورکولی شوې نو انشاءالله کوم امید چې مونږ لرو چې دغه سیستم چې تا راته راوویل چې حتی د موټرو سیستم به جوړ شي دا زمونږ ځانګړی ارمان دی چې افغانستان خدای تعالی داسې یو اقتصاد ته ورسوي انشاءالله خدای مهربانه د پوهنې په برخه کې د تېرو حکومت په پرتله کوم تغیرات راغلي دي تغیرات البته دا وي ډېری کله چې اول دامونږ دلته خلک راشي یعنې ابل کرته یو سړی راغلی د سترګو نه اوښکې لاړلې ما ورته ویل چې ولې وایي چې ولا ډېر زیات پازاب شوی به مخکې ریاست ته بتلم وزارت ته بتلم بانې به وي قصه به وه یو رشوت ته به لاره جوړېدله لیکن نن چې څوک راشي هغه څوک نه ملحوظ کوي بلکې ډېری کله چې زه راشم په لاره یم یا مثلا دلته لاندې یم بس پرش کې ورته کینو دا خپل هغه کار ورته وکړو دومره خوشحالي احساس کوي هر یو کس چې راشي نو مونږ ته دغه ټکې وړاندې کوي چې یاره بیخي مونږ د خوشحالي احساس نه شو کولی درته ویلی نه شو چې مونږ څومره خوشحاله یو چې یو ادارې ته په اسانه ډاډه ورتلی شو د تاسو د الکانو د یونیفورم په باره کې څه ویل لرئ مثلا آیا د الکانو یونیفورم به بدل شي که نه همدغه یونیفورم به پاتې شي یونیفورم خپله وزارت معارف چې مونږ څومره سره تماس کیو نو ویلي دي چې یونیفورم د هر چا خپل کار دی چې څنګه خوښوي هماغسې دي وي البته د اسلام ډېر خلاف نه وي او دویم خبره دا یو بنیادي ټکی داسې ویل شوي دي که چېرته مثلا نیکټایي په کې نه وي ښه خبره ده او نور یونیفورم باره کې ممانعت څه نه دي راغلي د شخصي ښوونځیو تاسې نظارت آیا پرې کوئ او څه ډول نظارت پرې کوئ او هغه پوهنتونونه چې مکتبونه چې د وزارت سره مثلا سات نه وي او کار کوي هغوی مثلا تاسې بند کړي دي یا تر اوسه پورې ښوونځي لیدلي دي که نه بلکل ته ډېر مکتبونه به داسې وو شاید چې جواز یې نه واخیستی یا داسې پاتې وو نو مونږ ته د لنډ وخت کې جدولونه راغلل چې تاسې دا ځان سره ثبت کوي او رجسټر یې کوئ او ځان سره ثبت کوي او دویم خبره دا دی د نظارت باره کې وو تقریبا زمونږ د یوه ولسوالۍ د یوویشت کسان اعضا لرو دوی ټیم په ټیم هر یو کس یو یو مکتب ته یا دو مکتب ته نظارت کوي او څارنه کوي ګوري چې یاره دوی څه فعالیت لري درسونه څنګه دي دا ټولې فعالیتونه لري د دولت لخوا ښوونکو ته د کورونو وعدې ورکول شوې وې د تاسې په ولسوالۍ کې تر اوسه پورې کوم ښوونکي ته تاسې کور ورکړی دی یا داسې کوم اقدام شوی دی بلکل دلته د بګرامي ولسوالۍ کې حاجي منجي ډاګ ورته وایي تقریبا 1500 جریبه ځمکه ښوونکو ته چې مخکې تثبیت شوې وه اوس هم د هغه بعضې کارونه پاتې وو هغه فیل شو بلکې تقریبا اختتام ته رسېږي نو هغه چې انشاءالله چې کله د مراحل خلاص شلو بیا به انشاءالله توضیح کیږي او د هر ښوونکي دپاره د کور ځای ورکړی دی حاجي منجي ډاګ کې یعنی د بګرامۍ د ولسوالۍ ټولو ښوونکو ته یې ورکړی همداسې ده ټول ښوونکي ته تر څو توضیح کړې نه ده ولیکن تثبیت شوې ده یعنې دا د شخصي او دولتي مکاتبو د دواړو لپاره ورکړل شوې نه دا فقط د دولتي مکتبو لپاره هغه ښوونکي چې دولتي دولت سره ثبت په آخر کې که تاسو راته ووایاست چې خلکو ته مو څه پیغام وي د تعلیم په برخه کې د تحصیل په برخه کې خلکو ته خو مونږ دا پیغام لرو چې راځئ دا وطن زمونږ او ستاسو په ګډه کور دی تر څو پورې چې مونږ او تاسې دلته د بل له تمنا درلودلې نو که بل به تا له 2 روپۍ درکولې د 10 روپو تاوان اراده به درته درلودله مونږ وایو راځئ د خپل افغانان خپل منځ کې سوچ او فکر وکړو چې راځئ نور د خپل افغانستان په خپل آباد کړو که په هر عنوان وي او د خپل بچي مونږ او تاسو تعلیم ته سوق کړو ځکه مونږ او تاسو په غیرت شجاعت نړیوالو پیژندلي یو خو البته زمونږ ډېرې کمبوتیانې هغه دا د بې تعلیم د نگانه پاتې دي چې تعلیم مو په غټه کچه نه وي هغه که دیني مدارس دي که د چېرته مکاتب دي پوهنتونونه دي دا پوهه داسې شی دی چې درسره وي نو هېڅکله ته بندېږي نه نو مونږ هم پیغام د خپلو افغانانو ته دا لرو چې باید دوی په تعلیم کې ښه ترقي وکړي خیر دی
زه دا منم چې یو کس به وایي که چېرته زه خپل زوی پوهنتون کې واچوم یا مثلا په شخصي مکتب کې واچوم نو دا به مانه روپۍ لاړ شي، خیر دی سړی د سپور وخوري خو په خپل بچی د تعلیم وکړي. یا مثلا وایي چې مانه به وخت ضایع شي که زه چېرته ځان په مکتب کې واچوم پوهنتون کې واچوم مانه به تجارت پاتې شي. مونږ وایو که چېرته ته تجارت کې شخصي ګټه بستا وي، لیکن دا پوهه داسې شی دی چې خپله ګټه تر څنګ ته یا خپل وطنوال ته په صحیح مانه خدمت کوی شي. نو دا پیغام ترې لرو چې دوی مونږ سره هم په تعلیم برخه کې پوره همکاري وکړي او خپل ځانونه او خپل بچي سوکړي تعلیم برخه ته. مننه همچنان مننه.